صلي على شفيعنا، صلي على محمد. استاد مکین قربان، استاد مدینین قربان، دا بد ټول جهان خارون باندې ورنکما. سات مشو نصیب دا ستا پخوا کی نبی، دا یو سات با پکلون باندی ورنکما. اے دا مدینی منوری چرت یو شاڑ کسا، دا با پزمکو اسمان باندی ورنکما. محبوب استاد غلامی زنجیر پغان خوخیم، دایو زنجیر با پہارون باندی ورنکما. پاوسی دو دا مدینی ملامت شوی چې ژوندې ګرځینا مری زړګیا. په اوسېدو دا مدینی منورې زړګیا، ډېر ملامت شوی چې ژوندې ګرځینا مری دلتا پکار دی گرمی وینی کلری زڑگیا. دیر ملامت شچ جوندے گرزی نمری زڑگیا. پاوسی دو دا مدینی ملامت شوچ جوندے گرزی نمری زڑگیا. دا مدینہ منورا داد جانان مسکن دے، دا مدینہ منورا داد جانان مسکن دے. پخپلو وینو دی جامی نکڑل سری زڑگیا، دیر ملامت شوچ جوندے گرز نمری زڑگیا. پاوسی دو دا مدینی ملامت شوچ جوندے
گرزی نمری زڑگیا پا پوچ گرزید جانان کسو کی کس کس گورا پا پوچ گرزید جانان کسو کی کس کس گورا پدی کسو کی نشو خوری او ایری ملامت شوچ جوندے